Zindabad. دغه در روان ده بس را ورسید ان شاء الله په همدغه کاروان کې بدای وي دا موټریس کاروان د میدان هوایی سره روان ده دا د کندهار له هوایی میدان څخه را روان ده و عینو مینې ته هلته د عینو مینې په لوبغاړه کې ولس ته وینا کوي شیخ صاحب کوم ځای ده د کندهار میدان هوایی سړک ده د خوشحالۍ ډزې هم شروع دي دوستانو